او دا هم د سپورت مینوالو ته په کابل کې د سامبو کوراش ټاکریزو سیالیو لومړنی پړاو پیل شو. د افغانستان د کوراش د لوبو فدراسیون وایي چې په دغو سیالیو کې د درې ولایتونو او د کابل د مرکز او ولسوالیو د 12 ورزشي کلبونو 125 لوبغاړو ګډون کړی چې تر 2 ورځو پورې به دوام وکړي. لوبغاړي وایي چې وروسته له 2 کلونو انتظار په ټاکنیزو سیالیو کې برخه اخلي او هیله من دي چې په راتلونکي کې هم دغه راز لوبې ترسره شي. د حفیظ الله په نوم یوه لوبغاړي چې د کابل چار آسیاب ولسوالۍ نه یې په دغو سیالیو کې ګډون کړی آشنا تلویزیون ته وویل چې که څه هم د ورزش د پرمخ بیولو دپاره ښې اسانتیاوې په واک کې نه لري خو له کوراش لوبو سره د زیاتې مینې له کبله غواړي چې په هر حالت کې خپل ورزش ته ادامه ورکړي او راتلونکي کې د افغانستان دپاره خدمت وکړي. زه خپله نن دومره خوشحاله یم چې اندازه یې نشته او دا د ځوانانو لپاره ډېرې ښې او د ځوانانو ذهن ته ډېرې ګټورې مسابقې دي. د سامبو کوراش فدراسیون وایي درې کاله کېږي چې د ګڼو ستونزو له کبله ملي سیالۍ نه دي ترسره شوې خو هیله من دي چې د المپیک ملي کمیټه د دوی سره پوره همکاري وکړي تر څو وکړای شي د ملي ټیم د ټاکلو په هدف سیالۍ په لاره واچوي.